سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د نوټ جیس کلاس دریم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په نوټ جیس کې دننه په یو څه نوي موضوعاتو باندې کار کوو په دې درس کې به موږ او تاسو په خپل لومړني نوټ جیس فایل باندې کار کوو چې څنګه موږ او تاسو کولی شو خپل لومړنی نوټ جیس پروګرام څه کو جوړ کړو نو لومړنی موضوع خو د پروجیکټ د فولډر جوړولو دی تاسو به یو نوی پروجیکټ فولډر اخلئ صحیح ده تاسو به یو نوی پروجیکټ فولډر جوړوئ او په هغې او هغه به خپل څه شي کې خلاصوئ ویز کوډ کې خلاصوئ لکه ما جوړ کړی د نوټ ډاټ جیس په نوم صحیح ده تاسو به دغسې یو نوی فولډر جوړ کړئ هر نوم چې تاسو ورته ورکوئ د خپل نوټ جیس کورس لپاره دویمه موضوع ستاسو لپاره دا دی چې تاسو یو جاوا سکرپټ فایل جوړ کړئ چې هر نوم ورکوئ یو جاوا سکرپټ فایل تاسو څه کوئ جوړ کړئ لکه ما د فدا ډاټ جیس په نوم جوړ کړی دی تاسو کولی شئ خپل نوم ورکئ او تاسو به خپل لومړنی چې کوم اپ دی دا به څه کوئ رن کوئ په دې کې چې هره لیکنه تاسو لیکئ هغه ستاسو خوښه دی فرض کړئ زه راځم دلته خپل لومړني اپلیکیشن کې زه ورته یم console.log او ته ما سره دلته فدا محمد پرنټ صحیح ده اوس که چیرې زه همدغه رن کول غواړم نو زه باید دلته راشم ټرمینال ته او دلته نیو ټرمینال واخلم او دلته زه ورته وایم چې ته نوټ څه شی ما سره رن کړه نوټ کې فدا ډاټ جیس په نوم چې کوم فایل دی ګورئ همدغه ریزلټ به موږ او تاسو سره دلته څه کېږي پرنټ کېږي اوس بله مهمه خبره په دې کې دا دی چې دا باید ستاسو ذهن کې واوسي ډېری داسې موضوعات دي لکه موږ او تاسو سره په ډام موضوعاتو کې چې کوم په جاوا سکرپټ کې موږ او تاسو ویلې نو هلته چې کوم موږ او تاسو سره ډاټ وینډو یا الرټ موږ او تاسو سره ډېری داسې شیان دي چې هغه موږ او تاسو سره نوټ جیس کې کار نه کوي که چیرې هماغه سیم کارونه موږ او تاسو په یو براوزر کې کوو فرض کړئ زه راځم یو براوزر خلاصوم او دلته راځم انسپیکټ ته راځم کنسول بار چې کوم دی دی خلاصوم او په کنسول کې زه دلته ورته وایم چې ته ما سره څه لیکه console dot log او ته موږ سره دلته څه کا وینډو چې کوم آبجیکټ دی دا موږ سره څه کا پرنټ کا نه او زه دا قوس باندې انټر پریس کوم نو زموږ چې کوم وینډو آبجیکټ مربوطه سم موضوعات دی هغه ټول به موږ تاسو سره دلته څه کیږي راځي موږ تاسو کولی شو چې په جاوا سکرپټ کې دینه استفاده هم وکړو دا موضوع موږ تاسو پوره ویلی هم دی خو که چیرې همدغه سیم کار زه راځم په نوټ جیس کې ترسره کوم زه راځم فرض کړئ دلته لیکم ورته console.log او دلته ورته یم چې وینډو او زه دی سیف کوم او دلته زه ورته یم چې ته نوټ او فدا ډاټ جیس په نوم چې کوم فایل دا رن کړه نو دلته به موږ تاسو سره یو ایرر راځي ایرر به ځکه راځي چې وینډو از ناٹ ډیفاینډ دلته به موږ تاسو سره راځي چې وینډو از ناٹ ډیفاینډ حالا چې دا د جاوا سکرپټ یو کوډ دی موږ تاسو سره خدای موږ تاسو سره کار نه کوي صحیح ده دا موضوع باید تاسو لپاره کلیر اوسي فرض کړئ یو کس غواړي چې الرټ نه استفاده وکړي الرټ کې یو کس لیکي هاي ډونټ ډو this او زه یې سیف کوم او زه بیا راځم دلته ورته یم چې ته موږ سره نوټ چې کوم دی فدا ډاټ جیس هغه کا ایکسیکیوټ کړه نو ګورئ بیا هماغه سیم ایرر موږ ته وایي چې وینډو از ناٹ ډیفاینډ صحیح ده او بله موضوع موږ تاسو سره د څه شی دی د الرټ دی دا هم موږ تاسو سره دلته څه دی ډیفاینډ نه دی دی هم موږ تاسو سره کار نه کوي نو موضوع داسې وه چې ما غوښتل چې تاسو په دې موضوع هم پوه کړم چې دغه یو څه د جاوا سکرپټ چې کوم هغه دی موږ تاسو سره ډېری لکه وینډو او الرټ او دا چې کوم دی موږ تاسو سره په نوټ کې څه کوي کار موږ تاسو سره نه کوي نو په دې موضوع خو تاسو پوه شئ چې څنګه موږ تاسو خپل یو ساده یا یو عام اپلیکیشن څه کوو رن کوو اوس ډېری وخت ضرورت موږ تاسو سره څه داسې پیښیږي په نوټ جیس کې چې موږ تاسو باید دغه خپل فایل چې کوم دی دی رن کړو خو دې لپاره موږ غواړو چې یو پیکیج موږ تاسو سره اوسي یا هم یو جیسن فایل اوسي چې په هغې کې موږ تاسو خپل سکرپټ د هغې په استعمال سره بیا رن کړو نو د دې کار لپاره خو زه لومړی راسم console.log خپل دغه کوډ کې یو څه لیکنه ترسره کوم زه ورته یم چې ته ما سره فدا رن کړه او زه دلته ورته وایم چې ته ما سره چې کوم دی د څه شی وکړه نوټ او نوټ کې څه ورته یم چې ته ما سره دلته څه وکړه سوري نوټ نه بلکې npm زه یو نوټ پیکیج مینیجر هغه انټ جوړول غواړم صحیح ده نو زه په دې باندې
انټر پریس کوم انټر پریس کول نو وروسته دا معنی یو څه معلومات غواړي صحیح ده په دې معلوماتو کې موږ او تاسو سره init څه شی شو رن شو لومړنی موږ او تاسو سره د پیکیج نیم غواړي صحیح ده نو زموږ او تاسو د پیکیج نیم چې کوم دی په هر نوم چې تاسو ورکولی شئ زه ورته فدا ورکوم صحیح ده او زه انټر پریس کوم ورژن یې همدا صحیح دی او زه انټر پریس کوم نو ګورئ او په end کې بیا انټر تر څو چې دی ختم نشي نو ګورئ اوس موږ او تاسو سره به دلته یو نوی جیسن فایل جوړ شي کله چې تاسو انټر پریس کوئ صحیح ده زه راځم دلته بیا انټر پریس کوم نو موږ او تاسو سره یو پیکیج جوړ شو دلته یو جیسن پیکیج چې دې په استعمال سره بیا موږ او تاسو کولی شو ډېر په اسانۍ سره خپل فایلونه څه کړو رن کړو اوس دغه جیسن فایل موږ او تاسو سره جوړ شو زه غواړم چې دغه فایل په استعمال سره زموږ چې کوم دغه سکرپټس دي دی څه شی کومه رن کړم نو دې مقصد لپاره زه راځم دلته یو بل فایل جوړوم یو بل سکرپټس کې زه راځم یو بل هغه جوړوم چې دې ته زه نوم ورکوم دلته فرض کې زه ورته نوم ورکوم چې دا د موږ او تاسو سره د څه شي لپاره استعمال شي تر څو موږ او تاسو وکولی شو چې خپل دغه فایل یا هغه څه کړو رن کړو نو تاسو هر نوم ورکولی شئ هغې کې هم مشکل نشته دی خو زه ورته یو نوم ورکوم فرض کړئ سټارټ صحیح ده ځکه کار یې همدغه دی چې موږ او تاسو سره سټارټینګ څه کړي ترسره کړي او زه ورته یم زموږ چې کوم فایل نیم دی هغه څه دی لومړی خو نوډ هماغه کمانډ موږ او تاسو ورته لیکو د فدا ډاټ جیس په نوم چې کوم فایل دی دغه موږ سره رن کوه اوس که چیرې یو کس راځي او ډایرکټلی دلته لیکي چې ته موږ سره څه وکړه npm start یعنې غواړي چې خپل npm start کړي ډایرکټلی نو هیڅ مشکل او هیڅ هغه به موږ او تاسو سره ونه اوسي ته کولی شي ډایرکټلی ورته ولیکې npm start او انټر پریس کړئ نو ډایرکټلی به ستاسو زموږ چې کوم کوډ دی اوس ګورئ هماغه اکزیکیوټ کېږي موږ او تاسو سره هم فدا په نوم چې کوم هغه کنسول کې موږ او تاسو لیکنه پرنټ کړی و هغه موږ سره دلته راغی ګورئ دا سټارټ څه شی کوي زموږ او ستاسو چې کوم سټارټ په نوم موږ او تاسو دلته یو پیکیج جوړ کړو صحیح ده چې په دې کې موږ او تاسو ورته ویل چې په دې کې کار څه ترسره کوه نوډ او فدا څه شی کوه فدا ډاټ جیس فایل رن کوه نو چې کله ته هم ورته لیکې چې npm start نو هماغه فدا په نوم چې کوم ډاټ جیس فایل دی هماغه درته څه شی کوي رن کوي خلاصه دا چې دا یو لنډه لار ده د دې کار د ترسره کولو لپاره که چیرې موږ او تاسو سره یو بل فایل هم اوسي فرض کړئ د عثمان په نوم موږ سره یو بل فایل دی عثمان ډاټ جیس په نوم موږ سره بل فایل دی او په دې کې هم ما لیکلی console.log او دلته ما ورته لیکلی چې عثمان صحیح شو او زه راځم دلته غواړم چې عثمان دی هم موږ او تاسو سره څه شي پرنټ شي نو ته کولی شي ډایرکټلی دغلته یو بل هغه جوړ کړې دلته ورته وایي چې ته موږ سره یو سټارټ صحیح ده یعنې عثمان سټارټ او ته موږ سره څه وکړه د عثمان ډاټ جیس په نوم چې کوم فایل دی دی رن کوه اوس که چیرې زه راځم دلته ورته لیکم چې npm یو سټارټ او زه انټر باندې کلیک اخلم زه به بیا دلته ولیکم لومړی خو به دا فایل سیف کړم زه به دی بیخي کلوز کړم او دی به دوباره ټرمینل لارې یو نوی ټرمینل واخلم او دلته زه ورته یم چې npm نیم خو موږ او تاسو صحیح لیکلی او بلکل npm او زه ورته یم چې ته موږ سره څه وکړه یو هماغه به ډایرکټلی زه دلته ورته پیسټ کړم تر څو موږ او تاسو سره ایرر ورنه کړي صحیح ده npm دی که نه سوري زه انټر کلیک اخلم نو ګورئ اوس به موږ او تاسو سره دغه فایل چې کوم دی unknown command did you mean one of these npm restart package npm I don't know what is wrong with it زه به راشم همدغه لیکنه به له دې ځای څخه واخلم او دلته چاټ جی پي ټي ته راځم زه له چاټ جی پي ټي څخه همدا پوښتنه کوم چې په دې کې موږ او تاسو سره ایرر یا مشکل څه شی دی what is the error in this code همدغه پوښتنه ما له چاټ جی پي ټي څخه وکړه چې په دې کوډ کې موږ او تاسو سره څه ایرر دی ګورئ your package.json is correct I don't see any JSON syntax error the important part is that ګورئ important part په دې کې دا دی چې test start بیا تا use start وایي دلته لیکلی دی
او دلته you can run npm start this runs feda.js this runs this runs feda.js is actually named package.json. There is no error. His error نشته دی. I don't know ولې دا مشکل راکوي موږ تاسو سره. زه به راشم بیا به یو بیا ټرمینل خلاص کړم. error خو په دې کې هیڅ هم نشته دی. I don't see any error here. name کې شاید کوم مشکل اوسي. name کې هم فکر نه کوم که چیرې کوم مشکل اوسي. name خو سیم دی. فکر نه کوم په دې کې مشکل اوسي موږ تاسو سره. یو ځل بیا راځو ټرای پې کوو. مشکل خو نشته دی. چټ جی پی ټي هم موږ تاسو دا واضح کړه چې په دې کوډ کې هیڅ مشکل نشته. نو زه بیا راځم npm او زه دلته ورته لیکم view start او زه انټر پرس کوم. unknown command تاسو به وکړو دې ته به عثمان نوم ورکړو. دې نه به هم تېر شو. صحیح ده عثمان. صحیح شو. او زه راځم یو نوی ټرمینل اخلم. په دې ټرمینل کې زه ورته یم چې npm عثمان او زه انټر پرس کوم. داسې کار به وکړو چې همدغه هغه چې دی لیکنه به ته چټ جي پي ټي ته زه ورکړم چې دا ولې موږ تاسو سره دغه ایرر ورکوي. صحیح ده. Yes, the problem is simply the command. زمونږ او ستاسو command چې کوم دی دلته څه کوي مشکل لري. جیسن موضوع دلته دا دی. ګورئ اوس موږ او تاسو په موضوع باندې پوه شو. صحیح ده. لومړی به موږ او تاسو په دې کې څه کوو دی به رن کوو. صحیح ده. نو زه به راځم npm او دلته به لومړی ورته لیکم چې رن او له دې نه وروسته به زه ورته لیکم چې ته موږ سره عثمان په نوم چې کوم هغه دی دا رن کړه. نو اوس تاسو کتلی شئ عثمان یې موږ او تاسو سره څه رن کړ. نو دغه یو سمپل ایرر و چې چټ جي پي ټي هم ترېنه لږ لږ ناخبره و. نو په دغه طریقې بیا موږ او تاسو کولی شو یو پیکیج جوړ کړو او له هغې نه وروسته هغه استعمال هم کړو. بله موضوع موږ او تاسو سره د څه شي دی د ملټیپل لاینز دی. یعنې مطلب دا چې تاسو یوازې دا نه چې یو لاین کوډ کولی شئ. ملټیپل لاین کوډز هم څه کولی شئ ترسره کولی شئ. فرض کړئ زه همدلته یو ځل عثمان پرنټ کول غواړم. بل ځل فرض کړئ همدلته عثمان خان پرنټ کول غواړم. بل ځل همدلته زه ورته یم چې عثمان خاکسار پرنټ کا. او زه راځم بیا دلته ورته یم چې ما سره ټرمینل خلاص کا. نو زه راځم ټرمینل خلاصوم یو نوی ټرمینل اخلم او زه دلته ورته لیکم npm run او څه شی موږ سره رن کا د عثمان په نوم چې کوم هغه دی موږ سره رن کا. نو ګورئ 3 lines کوډ و 3 واړې موږ تاسو څه پرنټ کړ. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي. دومره سخته موضوع هم نه دی. لږ پریکټس ته ضرورت لري او تاسو کولی شئ ډېر په اسانۍ دی زده کړئ. نو دا اوس موږ او ستاسو د نن ورځ درس انشاءالله روان درس به زموږ او ستاسو په ماډیولز باندې اوسي چې په Node.js کې ماډیولز موږ او تاسو څه مقصد لپاره استعمالوو. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.